ہر سو کل احساس اسا خطل بے حسدہ، ہر سو کل احساس اسا خطل بے حسدہ، ہر سو کد اجل پخلک گیر زندگی دا، ہر سو کد قیامت غند بے حد زانزانی دا، ہر سو کپد خاور مدوین ورزانی دا، ہر خوا تک د خپل خواہشات و بندگی دا، ہر سو کد معاش ت فکر خلد منظری دا، مرے تا دا اظہار کد حالات و تیزندی دا، رشتیا ویل کگران دی او پا مین پا بندی دا، رشتیا ویل کگران دی او پا مین پا بندی دا، خو منگ مایوس نیو پلوشی دا مشال ہم دی، خو منگ مایوس نیو پلوشی دا مشال ہم دی، تا تورش پی پا غیگ کی جلوی دا مشال ہم دی. دیر مننا ترسو چې په دې خاوره د همدرد په شان ظلمی وي، ترسو چې په دې خاوره د همدرد په شان ظلمی وي، په قام باندې مین وي او د ژبې لیونی وي، وطن کې چې د امن او د مینې ارمانی وي، د خپل قلم په سوکه چې جهاد کوي غازی وي، پراته چې د هنر د پښتو په مخ کالی وي، چې کړې د قلم د وخت زغل سره سیالی وي، کتیر زمانه شي خو لیکون کې بجوندی وي نامی او مننا کتیر زمانه شي خو لیکون کې بجوندی وي نامی او کارنامې د اتلانو بخوندی وي، نامی او کارنامې د اتلانو بخوندی وي، د قام د پښتو غړی به حس کوي همدردا، د ټولو پښتنو غړی به حس کوي همدردا. مننا مننا سیر راټول دې کړه همدرد د رڼا علامتونه، راټول دې کړه همدرد د رڼا علامتونه، پیل دې تارونو د لفظونو کې لالونه، خواره دې کړل په ټوله پښتونخوا کې مشالونه، دنیا ته دې ښکاره کړل د ادب د باغ ګلونه، روښانه د مشال په پلوشو دې کړل ذهنونه، همدرد ګلدسته دې کړل خواره واره رنګونه، تا څنګ چې په کتاب کې راټول کړې دي نمونه. خادم صاحب تا څنګه چې په کتاب کې راټول کړي دي نمونه، موږ غواړو چې یو موټی شي دا ټول شخصیتونه، تا څنګه چې په کتاب کې راټول کړي دي نمونه، موږ غواړو چې یو موټی شي دا ټول شخصیتونه، همدرد فکر زیار او خپل قلم دې برکتی شه، په لاره د ادب کې هر قدم دې برکتی شه. مننه.